دنۍ او بخون کې خدای په سپېڅلي نامه د پښتو تلویزیون قدرمنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره تاسو ته بلنه درکوم. د خبری مجلې په دې برخه کې کورنیو خبرونو ته ویاند احمد فایق مومند. د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې د سولې په اړه غونډې باید په هېواد کې دننه ترسره شي او په دې برخه کې حکومت د مخالفینو د سولې د استازو امنیت او ساتنې ضمانت ورکوي. د بهرنیو چارو وزارت ویان جانان موسازی دغه څرګندونې د مرغومی په لسمه په کابل کې د یوې خبری غونډې پر مهال وکړې. نوموړي هغه راپورونه رد کړل چې ګوندې د افغانستان دولت د فرانسې په پاریس ښار کې له شوې غونډې سره مخالفت کړی دی. موسازی زیاته کړه چې افغانستان د دې غونډې ملاتړ کړی و، اوس یې هم ملاتړ کوي او د دې غونډې په اړه په جریان کې و. خو نوموړي وویل چې د افغان حکومت په باور له دې وروسته ټولې هغه بین الافغاني غونډې چې د سولې د هڅو او د سولې د پروسې په تړاو ترسره کیږي باید په افغانستان کې دننه ترسره شي. د موسازی په وینا که چیرې د دولت وسلوال مخالفین غواړي چې په هیواد کې دننه د سولې په غونډو کې برخه واخلي، د افغانستان حکومت د امنیت او ساتنې ضمانت ورکوي. د بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا په ډاګه کړه چې د افغانستان حکومت له وسلوالو مخالفینو سره په درېیم هیواد کې د رسمي خبرو مخالفت نه لري. د نوموړي په وینا دغه خبرې اترې د داسې یو دفتر له لارې ممکنه ده چې د کوربه هیواد او د افغانستان حکومت ترمنځ یوه رسمي هوکړه موجوده وي. جانان موسازی وویل چې په قطر کې د طالبانو د دفتر پرانستلو په اړه چې د افغانستان حکومت کوم اصول په نظر کې نیولي هغه نهایي شوي او ډېر ژر به د قطر چارواکو سره په دې اړه یوې پریکړې ته ورسیږي. نوموړي زیاته کړه چې د دې دفتر له لارې د افغانستان حکومت کولی شي چې له وسلوالو سره نیغ په نیغه اړیکې ونیسي. موسازی د دې پوښتنې په ځواب کې چې د قطر دفتر په اړه طالبان په جریان کې اچول شوي وویل چې لومړی د قطر او افغانستان ترمنځ موافقه اړینه ده او له هغه وروسته به د یو ادرس له مخې له طالبانو سره اړیکې نیول کیږي. د بګرام زندان څخه د خوست ولایت څلوېښت تنه بندیان د یو لوړ مراسمو په ترڅ کې د خپلو کورنیو له غړو سره یو ځای شول او حکومتي مسؤلینو له دوی څخه وغوښتل چې بیرته سوله ییز ژوند پیل کړي. پرون د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترڅ کې د باګرام زندان څخه څلوېښت تنه بندیان چې په بېلابېلو تورونو بندیان شوي وو خپلو کورنیو ته وسپارل شول. د خوست مرستیال والي عبدالواحد پټان له یادو خوشو شوو بندیانو څخه وغوښتل چې کورونو ته د بیرته ستنېدو سره سوله ییز ژوند پیل کړي او له تاوتریخوالي لاس واخلي. د بندیانو د خوشې کېدو په مراسمو کې د نظامي پولیسو عمومي قمندان تورن جنرال مرجان شجاع په خپلو خبرو کې وویل چې د دوی دا بندیان د قضا په حکم سره سم له بنده خوشي شوي او په نږدې راتلونکي کې به د خوست نور بندیان هم له بنده راخوشي شي. په خوست کې د سولې د عالي شورا ولایتي کمیټې مشر مولوي حنیف شاه وویل چې یاد خوشي شوي کسان د سولې عالي شورا په هڅو خوشي شوي. مولوي حنیف شاه د راخوشي شوو بندیانو د څرنګوالي په اړه وویل له بلې خوا دوو خوشي شوو کسانو له رسنیو سره په خبرو کې وویل چې د بند په موده کې ورسره په نسبي ډول ښه چلند شوی، خو تر ډیره په ځینو وختونو کې ډیری کسان په غلطو راپورونو نیول شوي او کلونه کلونه یې د باګرام په زندان کې تیر کړي دي. په دې وروستیو کې داسې ویل شوي چې د ښکېلو خواوو ترمنځ د سولې د راوستو په موخه له زندانونو څخه ډیری بندیان خوشي شوي او په سیمه کې کتونکي په دې نظر دي چې که چیرې دا پروسه لږه ګړندۍ شي نو په هیواد کې به د سولې راوستو لپاره یو نیک ګام وي. دا چې د 2012 میلادي کال وروستۍ ورځې دي د ملي دفاع وزارت ځان لپاره د ننګولو او ملي اردو ته له مرجوبې سره سله له لاسته راوړنو ډک کال وګڼه. د ملي دفاع وزارت وایي په 2012 میلادي کال کې نږدې د 80% پوځي عملیاتو مشي د ملي اردو لخوا شوې او دا رنګه د افغانستان د 50% د وګړو د امنیت چارې هم افغان اردو ته سپارل شوي چې دفاع وزارت په دغه کال کې مهمې لاسته راوړنې بولي. د ملي دفاع وزارت وایان ظاهر عظیمي چې په کابل کې خبریالانو ته د 2012 کال کلنی رپورټ وړاندې کاوه وویل په دغه کال کې د ملي اردو ټاکل شوی شمیر هم پوره شوی دی. عظیمي وایي په 2012 میلادي کال کې شاوخوا 1050 د ملي اردو سرتیري وژل شوي، خو په 2011 کال کې 813 تنه د ملي اردو سرتیري وژل شوي وو. د ده په وینا د وژل شوو سرتیرو نږدې 50% یې د ماینونو له امله وژل شوي دي. د ملي دفاع وزارت وایي افغان ځواکونو ته د امنیتي مسؤلیتونو لیږ، د ملي اردو د شمیر ډیروالی، د پوځي عملیاتو مشري او د بهرنیو ځواکونو وتل هغه مهم لاملونه دي چې له مخې یې ملي اردو ته د مرګ ژوبلې کچه ډېره شوې ده.
ده. د اعظمي په وینا له لاسته راوړنو سره سره ملي اردو له څلورو مهمو ننګونو سره مخامخ ده. څلور مهمې ننګونې لرو: لومړی هوایي قواوې، دویم درنې وسلې، دریم د انجینرۍ زده کړې، او څلورم د استخباراتو په برخه کې چې د 2014 کال تر پایه باید دغه ټولې ستونزې هوارې شي. د ملي دفاع وزارت هیله ښیي چې دغه ستونزې به مخکې له هغې چې نړیوال ځواکونه د افغانستان نه ووځي د نړیوالې ټولنې په مرسته هوارې کړي، خو وزارت دا مني چې د وسلو له پلوه د ملي اردو د سنبالښت چارې چټکې نه دي. افغان حکومت د ملي صنایعو په وروستي نندارتون کې تر ژمنو وروسته د لومړي ځل لپاره له بهره په واردېدونکو جوسو ګمرکي محصول تر 1.5 سلنې لوړ کړی دی. دا د افغانستان د ملي صنایعو په نندارتون کې د افغان چارواکو لخوا له صنعتکارانو سره د شوو ژمنو لومړۍ عملي بېلګه ده. په دغه نندارتون کې چې تېره میاشت په کابل کې جوړ شوی و، حکومت له صنعتکارانو سره ژمنه کړې وه چې په بېلابېلو برخو کې به له ملي صنایعو ملاتړ کوي. د افغانستان د پانګونې د ملاتړ ادارې مشر وفي الله افتخار په کابل کې خبریالانو ته وویل په واردېدونکو جوسو ځکه مالیه پورته شوې چې له کورنیو تولیداتو ملاتړ وشي او وطني میوو ته بازار پیدا شي. افتخار وایي د نورو هغو وارداتي توکو د محصول د پورته کولو لپاره هم خبرې اترې روانې دي چې په افغانستان کې په کافي اندازه تولیدیږي. د هغه په وینا په نږدې راتلونکي کې به پر یو شمېر نورو وارداتي توکو هم محصول لوړ شي. دغه راز د پانګونې د ملاتړ ادارې مشر وایي په کابل، ننګرهار، هرات او بلخ ولایتونو کې د صنعتي ځایونو د جوړولو چارې روانې دي، او د مکو د ویشلو په برخه کې به هغو سوداګرو ته لومړیتوب ورکول کیږي چې اوسې کمپنۍ په کرایي ځمکو کې فعالیت کوي. د افغان صنعتګرو د ملي اتحادیې مشر شیباس کمینزاده د حکومت دا پریکړه ستایي او وایي د پخوا په پرتله حکومت خصوصي سکتور ته ډیره پاملرنه کوي. له هیواده بهر د واردېدونکو توکو په وړاندې د کورنیو تولیداتو لوړه بیه، د انرژۍ کموالی هغه سترې ننګونې دي چې افغان سوداګر ورسره لاس او ګریوان دي. د همدې ستونزې له امله په تېرو څو کلونو کې لسګونه کمپنۍ چې په میلیونونه ډالره پانګونه پکې شوې وه تړل شوي، خو که چیرې حکومت د کورنیو تولیداتو د ملاتړ په موخه په بهرنیو تولیداتو محصول لوړ کړي، ښایي د کورنیو تولیداتو ملا ور وتړي. د کندهار ولایت چارواکو ویلي دي هغه بهرنۍ الوتکې ته له کابله د ناستې اجازه ورکړای شوې وه چې د خالي په ورځ د کندهار ولایت په هوایي ډګر کې ښکته شوې وه. د کندهار د والی وایان جاوید فیصل وایي دا الوتکه د کندهار په هوایي ډګر کې له ناستې 3 ساعته وروسته بیرته والوته. تر اوسه پورې څرګنده نه ده چې دا الوتکه له کوم هیواد څخه په څه هدف افغانستان خاورې ته ننوتې وه. د جمهور رئیس کرزي په مشرۍ د امنیت د شورا په غونډه کې پریکړه وشوه چې د افغانستان خاورې ته د دې الوتکې د ننوتلو په اړه او په کندهار کې د لنډمهالې ناستې په اړه دې څېړنې وشي. د کرزي د ویندوی له دفتره په خپره شوې خبر پاڼ کې ویل شوي چې دا الوتکه د خلیج له حوزې څخه افغانستان خاورې ته ننوتې وه. په دې غونډه کې کرزي د ملي امنیت په چارو کې خپل سلاکار ته دنده وسپارله چې معلومه کړي کوم حکومتي مقام یا ادارې د الوتکې ته په کندهار کې د کېناستلو اجازه ورکړې ده. د کندهار د والي وایان جاوید فیصل د دې الوتکې د ناستې په اړه وویل چې د کندهار هوایي ډګر کې د الوتکې ناستې ته د اجازې ورکولو یا نه ورکولو واک له مرکزي ادارې سره دی او ولایتي چارواکي په دې کې واک نه لري. د فیصل په وینا د دې الوتکې له ناستې وروسته د بهرنیو چارو وزارت له کندهار ولایت او غوښتل چې دې الوتکې ته باید وویل شي چې له کندهار ووځي، چې دوی هم هماغسې وکړل. د افغان چارواکو له څرګندونو وروسته هم په کندهار کې د دې الوتکې د ناستې په اړه پوښتنې شته. الوتکه په کوم هدف ورغلې وه، چا د ناستې اجازه ورکړې وه، او ولې ترې افغان چارواکو پرته د معلوماتو له ترلاسه کولو وغوښتل چې د افغانستان خاوره باید پرېږدي؟ دا هغه پوښتنې دي چې ښایي وروسته یې ځوابونه راڅرګند شي. د هرات ولایت د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې ریاست چارواکو ویلي دي چې په دغه ولایت کې کوکنار یوازې په شیندن ولسوالۍ کې کرل شوي دي. په هرات ولایت کې له نشه یي توکو سره د مبارزې د ادارې مشر غلام جیلانی دقیق د نشه یي توکو د زیانونو په اړه د پوهاوي په غونډه کې په ډاګه کړه چې کوکنار اوس د ژمي په موسم کې یوازې د شینډن ولسوالۍ په ځینو سیمو کې ډیر کم کرل کیږي، او د هرات ولایت نورې ولسوالۍ له دغه کښت څخه پاکې دي.
نوموړي د کوکنارو کروندګرو ته خبرداری ورکړ چې که څوک دغه بوټی وکري نو د قانون له مخې به ورسره چلند وشي. د یادولو وړ ده چې د هرات له نشه یي توکو سره د مبارزې مشر جیلانی په داسې حال کې دا خبرې کوي چې څه موده مخکې د ملګرو ملتونو سازمان په کلني رپورټ کې راغلي وو چې په هرات ولایت کې په روان میلادي کال کې زر هکتاره کوکنار کرل شوي دي، خو یاد راپور د هرات والي د کلک غبرګون سره مخ شو. بل پلو د هرات ولایت د کوهسان ولسوالۍ اوسیدونکي وایي په یاده ولسوالۍ کې د روغتیایي مرکزونو نشتوالی له سختو ستونزو سره مخ کړي دي. د یادې ولسوالۍ ولسوال نور احمد علیزي ویلي چې په دې ولسوالۍ کې د روغتیایي مرکزونو نشتوالی د سیمې اوسیدونکي له سختو کړاوونو سره مخامخ کړي دي. د ولسوال په خبره په یاده ولسوالۍ کې دا مهال یوازې درې روغتونونه شته چې له ټولو روغتیایي امکاناتو سره د دغې ولسوالۍ ټولو ناروغانو ته بسنه نشي کولی. ولسوال په کوهسان کې د لا زیاتو روغتیایي مرکزونو د پرانیستو غوښتنه وکړه. که څه هم ولسوال وایي تر اوسه یې په زلونو د یادې ستونزې په اړه په هرات کې د عامې روغتیا ریاست چارواکو سره خبرې کړي چې د یادې ولسوالۍ د اوسیدونکو درد پرې دوا شي. کوهسان د هرات ولایت تر ټولو امنه ولسوالۍ بلل کیږي چې په لویدیځ کې د ایران سره په پوله پرته ده. خبرمنو لیدونکو، دا و کورنۍ خبرونه، ور به شو بهرنیو خبرونو ته. نړۍ دې وخته خبر. ایرانی چارواکي وایي یوې وړې سوداګریزې الوتکې د دې میاشتې په پیل کې د ایران په جنوب ختیځ کې وروسته له هغې بیړنۍ ناسته کړې وه چې هله تخنیکي ستونزو سره مخ شوې وه. د ایران پریس ټی وي د دې هېواد د هوایي ډګرونو د دولتي کمپنۍ د مشر محمود رسولي نژاد له خولې ویلي چې د الوتکې شپاړس ورځې مخکې د اهواز په هوایي ډګر کې کېناسته او د یونۍ په ورځ وروسته له هغې له ایرانه څخه ووتله چې د بیا جوړونې کار یې بشپړ شو. رسولي نژاد ویلي دي د دې الوتکې درې سپرلۍ هم له ایرانه څخه خلیج ته د خپل موخې ته په رسېدو په لورې غځېدلې دي. ایران د ملکي هوایي چلند د نړیوال سازمان غړی هېواد دی چې له مخې باید له ملکي الوتکو سره د اړتیا پر مهال مرسته وشي. دا پیښه په داسې حال کې کیږي چې د ایران او متحده ایالاتونو ترمنځ د ایران د لانجمن اټومي پروګرام پر سر ترینګلتیا زیاته شوې ده. د سوریه لپاره د عربي ټولنې او ملګرو ملتونو ځانګړي استازي لختر ابراهیمي له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې د سوریې د یوویشت میاشتنې شخړې د هوارې لپاره دې یو وړاندیز ومني. ابراهیمي ویلي دا پلان د هغه ناکام شوي نوښت پر بنسټ دی چې د جون په میاشت کې پرې په جنیوا کې هوکړه شوې وه. په ورته وخت کې د سوریې لپاره د نړیوالې ټولنې د ځانګړي استازي د عربي ټولنې له مشر نبیل عربي سره په یوه ګډه خبرې غونډه کې د سوریې حالت ډېر خراب بللی دی. د ابراهیمي لخوا د سوریې د شخړې د پای ته رسېدو لپاره په وړاندې شوي پلان کې پر اوربان او د نوي حکومت پر جوړېدو ټینګار شوی، خو د سوریې د ولسمشر بشار الاسد برخلیک نه دی روښانه. دا هغه ستونزه ده چې پر دې پلان یې د سوریې د حکومت د اپوزیسیون په منځ کې نیواکې پرولی دي. مصري چارواکي وایي د لیبیا په مصراته ښار کې د مصر د قبطیانیانو په یوه کلیسا کې بمي چاودنې دوه کتنه وژلې دي. د مصر د بهرنیو چارو وزارت په یوه بیان کې ویلي چاودنې په کلیسا کې د خالي په شپه ناوخته دوه مصري وګړي چې د نوي کال مذهبي مراسمو ته یې چمتووالی نیو وژل شوي دي. په چاودنه کې لږ تر لږه دوه کسان نور ټپیان شوي چې لوختون ته لیږدول شوي دي. په لیبیا کې تیر کال تر کورنۍ جګړې د مخه د اټکل له مخې یو نیم میلیونو مصریانو په یاد هېواد کې ژوند او کار کاوه. د دې مصریانو له دریو څخه دوه برخې د کورنۍ جګړې پر مهال له لیبیا څخه ووتل، خو سږ کال ګڼ شمېر بیرته د کار لپاره لیبیا ته ستانه شوي دي. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر باراک اوباما پرون په نوي قانون توشیح کړ. د دې قانون له مخې د حکومت دا صلاحیت د پنځو کلونو لپاره خبرې کوي چې له امریکا متحده ایالاتو د باندې د بهرنیو شکمنو جاسوسانو او تروریستانو کړنې وڅاري. دا قانون پر بهرنیو څارګرو ادارو د څارنې قانون نومیږي. د متحده ایالاتونو حکومت ته اجازه ورکوي چې له متحده ایالاتونو د باندې د محکمې د احکامو له مخې